سلامونه احترامات ملګرو، ضیاءالدین ضیا یم. هیله ده چې روغ جوړ خوشحاله په خیر به یې. ملګرو دا وخت په خپل کلي ګلکده کې ولاړ یم د ګلونو په منځ کې. ملګرو دا زموږ کلی ګلکده ده، دا د مینګورې د ستر ښار نه تقریبا څه په نیم کیلومیټر کې دی زموږ دا کلی. وبارل اوس کومې هغه فاصلې چې دي هغه ختمې شوي دي. اوس ټوله آبادي چې ده هغه تقریبا یو شوې ده. په دې پټو کې چې کومه آبادي شوې ده دا د مینګورې سره تقریبا یو شوې ده، لکه بالکل پته پکې نه لګي چې دا ګلکده ده او که دا د مینګورې ښار دی. وباره زموږ د دې کلي دا اندازه لګي چې دا په غره کې دی. زموږ ټول آبادي چې ده د ګلکدې دا په غره کې ده او څه لاندې د خوړ په دې غاړه په دې پټو کې ده. دا زموږ کلی دی ملګرو. نن د روژې څلورمه ورځ ده، مازدیګری د خوړ دې غاړې ته راووتم. نو غوښتل مې چې یاره دا څلورمه روژه ده، مازدیګری دی، چې خپلو مینهوالو ته دا خپل کلی ګلکده وښیم چې زه په دې کلي کې ژوند کوم، دلته خپل وخت تېروم او دلته خپلې هلې ځلې کوم. نو د دې خاطره ما ویل چې راشه نن دا خپل ښکلی کلی ګلکده کلی دا د خپلو مینهوالو سره مینهوالو ته وښیم چې هغه هم زما دا کلی ویني چې د ضیاءالدین ضیا چېرته ژوند کوي، په کوم ځای کې. دا ګلکده چې ده دا سوات دی، زه په سوات کې یم، دا زموږ سوات دی. په سوات کې دا بیا ګلکده ډېر ملګري بهر یو ځای بل ځای هغو ته پته نه لګي چې ضیاءالدین ضیا کوم ځای ژوند کوي. نو دا سوات دی، په سوات کې بیا دا ګلکده کلی دی او ډېر ښکلی ځای دی او د سیل ځای دی. او دا دلته زموږ په دې خواوشا کې دا پاکې اوبه بهیږي، دغه دا خوړ دی، دا ماشومان نوځي په دې خوړ کې، مازدیګر کې ماسپښین کې خپلې لوبې کوي، ځوانان نوځي. او په دې روژه کې هر مازدیګر د کلي ټول مشران هلکان ځوانان نوځي او خپل مازدیګری لنډۍ روژه ماتې ته انتظار کوي. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ، کور مو ودان.